بسم الله الرحمن الرحیم د شارق گلوبل تلویزیون ډیر قدرمن لیدونکو اوردونکو السلام علیکم په دې هجر روز او خلاص وکړو سي د نن خبرو خبرونه دا او په خبرونه کې تازه مارشال حلیم کلیګون دوستانو هم هڅه کوي اوسنۍ خبرونه کې په یو مهمه مسله بحث کوو چې د بشري مرستو په اړه د ملګرو ملتونو اندېښنې دي د ملګرو ملتونو مرستندې ادارې همغږي کوونکې ادارې وچا ویلي چې 13 سپتمبر میاشت کې په افغانستان کې درې اتیا مرستندوی پروژې چې نږدې ټول لامل د حکومتي چارواکو لاسوهنه ده درېدلې دي دا غندښنی په داسې حال کې مطرح کیږي چې د ژمي په درشل کې یو ګڼ افغانان بشري مرستو اړتیا لري د روسي راپورونو له مخې تقریبا شل میلیونه افغانان بشري مرستو اړتیا لري په دغه راپور کې راغلي چې دغه موارد چې دوی پکې لاسوهنه کوي د هغوی په اشاره البته د راپور له مخې په بشري فعالیتونو کې لاسوهنه ده له کارکوونکو سره زور زیاتی دی په مرستو او امکاناتو تیری د بنسټونو فعالیت او د توکو مخنیوی د کارکوونکو د ګمارنې په برخه کې لاسوهنه په کارکوونکو د حساسو معلوماتو غوښتل او همداراز د ښځو ګډون محدودېدل د مرستو مصادره او د تفاهم لیکونو په لاسلیک کې ځنډ ده دغه موارد چې په دغه راپور کې ورته اشاره شوې ده چې د مرستندوی ادارو کارونه ټکنۍ کوي او هغوی اندېښنه څرګنده کړې که په ژمي کې دغه پروسه همداسې روانې ګڼ افغانان به د هلاکت او مشکل سره مخ شي دا په داسې حال کې ده چې تازه اسلامي عمارت په دغه برخه کې څه نه دي ویل خو له دې وړاندې تل کله چې ملګرو ملتونو په شمول کومو ادارو ادا کړې ده اسلامي امارت ادارت کړې ده هغوی هېڅ کله موږ د بشري مرستو مخنیوی نه کوو لا همکاري ورسره موږ په اوسنۍ خپرونه کې همدغه مسله بحث کوو چې چېرته بشري مرستې ځنډېږي او کمېږي لامل به عوامل به څه وي په اصطلاح باندې تاثیر به څه وي په خلکو باندې او کوم به د واقعي رامنځته کولی شي څه باید وشي تر څو موږ لا لابي وکړو د اوسني وضعیت په ارتباط تقریبا ګڼ افغانان په فخر کې ژوند کوي څه د پاسه درې کاله کېږي اسلامي امارت واکمن دی رسمي تعاملات نشته او په عین وخت کې ځینې جغرافیوي تغییرات په دې باید شوي چې تقریبا طوفانونه بارانونه زلزلې چې د ګڼو افغانانو ژوند وګواښي په کار دا ده چې موږ نړۍ سره داسې اړیکې برابرې کړو چې بشري مرستې زیاتې شي خو څنګه کولی شو دا کار وکړو په همدغه مسایلو بحث کوو بحث کې راسره ډېر درانه قدرمن میلمان لري او ښاغلی حفیظ الله علی خیل د چارو شړونکي او ټولنیز فعال همدارنګه رفیع الله خالد ټولنیز فعال دوه تشریف شم سره مشه خیرشته سي علی خیل صاحب بلکې به تاسو سره شو په ټوله کې ستاسو نظره د اوچا وروسته راپور څنګه ارزوي تاسو بسم الله الرحمن الرحيم جناب علي صاحب تاسو ته په میز کې راسره درون رول میلمه خالد صاحب ته او تخنیکي همکارانو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم جناب علي صاحب که وګورو د افغانستان د احصایې له مخې افغانستان شاوخوا نږدې 30 میلیونه نفوس تشکیلوي چې له جملې یې د نړیوالو راپورونو او د ملګرو ملتونو د راپورونو پر اساس باندې شاوخوا دغه سږ کال 2.5 میلیونه افغانان اشد او بیرونیو خوراکي مرستو ته اړتیا لري چې دا له حده زیاته ده له بل پلوه بیا که وګورو د سړي سر او عاید د افغانانو چې 15 سلنه افغانان دغه فلحال د دوی د سړي سر عاید تقریبا له $1 نه کم دي دا په دې معنی ده چې دلته فقر بیکاري او بیروزګاري خپل اوج ته رسېدلې ده او حکومت هم له نړیوالو ټولنې او د نړیوالو هیوادونو او د هغوی له سازمانونو سره دې برخه کې فعالې برخه یې که درلودلې خو کامیابې نه دي او لا هم اړتیا لیدل کیږي چې کاري فرصتونه برابر شي او په اقتصادي برخه کې د زیربنایي پروژو او دغه راز زراعت د برخې د تمویل او د هغې د پراختیا لپاره باید پراخې پروژې پیل شي دا چې ملګرو ملتونو وروستی راپور خپل خپور کړی ده او څه موارد یې په دې کې روښانه کړي دي او د درې اتیا لویو پروژو په اړه د خنډو ځنډ په اړه باندې ویلي دي بېله شکه دا د افغانستان او د افغانانو پر روان او د دوی پر ژوند باندې منفي تاثیر غورځولی شي او حکومت هم له ځینو مشکلاتو سره لاس و ګرېوان کولی شي په داسې حال کې چې زموږ ټولې برخې پر بهرنیو مرستو باندې اتکا لري که هغه د صحت ده که د زراعت ده او که د خوراک ده تاسو وګورئ چې دغه فلحال د خوارځواکۍ کچه کوم حد ته رسېدلې ده د ملګرو ملتونو د راپور په اساس باندې چې سږنی ژمي کې دوی باید $180 میلیونه ته بیرنۍ مرستې ته اړتیا لري چې باید دوی دا ترلاسه کړي او د افغانانو د روزمره ژوند او د هغوی د لاسنیوي په خاطر باندې دوی دا په مصرف ورسي چې دا ډېر غټ رقم دی او دوی له نړیوالو هم غوښتي دي چې په دغه برخه کې له دوی سره همکاري وکړي تر څو وکولی شي چې اسیب پذیره یا
هغه خلق چې اشد مرستو ته خوراکي او غیر خوراکي وي یا صحي برخه کې دوی مرستو ته اړتیا لري او هغوی ته لاسرسی ورسي وکي او د هغوی د ژوند د تداوم لپاره لاسنیوی وکي. امکان دی ولري دغه پروژې لکه څنګه چې ما مخکې وویل د دوی د خنډ او زن د لامل کېدو او د دوی د بندېدو پایله پر افغانانو باندې منفي ده او بله شکه به افغانان د فقر هغې کرښې لاندې نور هم راشي چې دغه 50% به تقریبا تر 95% پورې ورسېږي چې بیا به د بهبود چاره د حکومت په واک کې نه وي او نړیواله ټولنه به هم د دغې جوګه نه شي چې افغانان په لنډ مهال کې د دوی د ټولو برخو د اعتقاد پوره کولو لپاره پیسې سپما کړي او د دوی لپاره مرستې وکړي. بله شکه که موږ تاسو وګورو طبي افتونه او اقلیمي بدلونونه هم د دې لامل شوي دي چې ځینې کورنۍ خپلې سیمې پرېږدي او ځینې په خاص توګه په نیمروز او هرات ولایتونو ته که سر وښکاره کړو د هغې همجواره ډور ولایتونه اقلیمي بدلون ځپلی دي او د وچکالۍ له امله په زرګونو کورنۍ دې ته اړ شوي چې خپلې کرنیزې ځمکې هغه پرېږدي او نورو سیمو ته چې هلته د ژوند تېرولو ورځې شپې برابرېږي او اوبه د دوی د ژوندانه د حیات لپاره لومړۍ ماده ده هغه ترلاسه کړي. دوی خپل د زراعت هغه کرنیزې ځمکې هم له لاسه ورکړې دي په بدل کې یې نه څه شته او نه چا څه ورکړي. هلکلسي محترم د راپور د حقانیت په هکله ستاسو برداشت شته امن نن په صحنه کې ډېر کله دغسې راپورونه خپرېږي. اسلامي عماره دغه راپور رادېتلی ویلې چې موږ بشري مرستو برخه کې لاسوهنه نه کوو، مامورین کولی شي په ازاد شکل سره کار وکړي او بالاخره هغوی فقط انتقاد دا کوي چې سار کوي د مرستو سار کوي چې په څه شکل دغه مرستې خلکو ته رسېږي. ستاسو برداشت دی په اوسنۍ وخت کې کومې ادارې چې ملګرو ملتونو کړي دي تازه که څه هم اسلامي عمارت څه نه دي ویلي چې دغه راپور څومره دقت لري یا څومره دقیق دی، خو له دې وړاندې تل دغسې راپورونه رد کړي. ستاسو برداشت دی دغه راپور څومره حده پورې به کېدای شي مثلا په یو شفاف توګه او عادلانه توګه ترسره شي؟ علیم صاحب، تر ډېره بریده پورې راپورونه پر هغو مرکو او تفسیرو باندې ولاړ دي چې د هیواد د مختلفو ولایتونو مختلفو اقشارو او مختلفو ټولګیو او د مختلفو عمرونو له خلکو نظریې اخیستل کیږي او د هغې په کټګوري باندې جوړیږي. له دې سترګې نه شو پټولی چې بیکاري اوج ته رسېدلې ده، د فقر کچه هغه حد ته رسېدلې ده چې افغانان د بېوزلۍ تر وروستۍ نه خو ولې روسي ته په نږدې کېدو حالت کې قرار لري. بېلګې موږ لیدلی شو د ځوانانو فرار له هیواده او د ځینو ګاونډیو هیوادونو کې پر کډوالو باندې د نړیوالو کنوینسیونونو او د هغوی د بشري حقونو د نه درناوۍ په اړه باندې مختلف راپورونه په رسنیو کې موږ اورو ګورو یې او څارو یې. که څه هم ایکاش د افغانستان اوسنی حاکم نظام باید د ملګرو ملتونو د دغه راپور په اړه باندې سمدستی خپل غبرګون ښودلی وای او د دغه راپور په اړه باندې هغه حقایق چې دوی په واک کې لري هغه یې له رسنیو سره شریک کړي وای. بله شکه اوس نه شو ویلی ځکه چې یو طرفه حالات دی، امکان دی ولري چې له دې سترګې ما مخکې مو ویل چې نه شو پټولی چې د بیکاري او بیروزګاري کچه لوړه شوې ده او د فقر کچه هم په هغه حد کې ده چې موږ بشري مرستو ته اړتیا لرو او حکومت په اډانه کې هم هغه څه نشته دی چې په هممهاله دې دغه ستونزې ته په لنډ وخت کې رسیدګي وکولی شي او دا دې ته د پای ټکی کیښودلی شي. امکان دې ولري تر ځینې بریده په راپور کې مبالغې هم شوي او په ځینو حالاتو کې په حقایقو هم ولاړ وسي. استاد محترم، تاسو راځو ټوله کې مخکې موږ اشاره وکړه چې راپورونه خپرېږي او نړیوال خپله اداره لري او حکومت خپل دریځ لري. ستاسو نظر حکومت څومره مسؤول دی، څومره حده پورې کولی شي دغه نړیوالې ادارې چې دلته کار کوي مرستندوی ادارې کار کوي د هغوی څار وکړي تر څو هم هغه ضرورت چې حکومت یې باید د خپلو کارونو یا د نظام په چوکاټ کې چې کوم فعالیتونه کېږي نړیوال کوي هغه ورسره په عین وخت کې هغه صلاحیتونه هغه واکونه چې نړیوالو قوانینو په اساس نړیوالو ادارو ته ورکړل شوي دي هغه هم فعاله پاتې شي تر څو بشري مرستې دوام پیدا کړي. د حکومت د واکونو او محدودیت په اړه غواړم لږ بحث سره ولرئ. تاسو بسم الله الرحمن الرحیم. حلیمي صاحب، تاسو قدرمن علي خیل صاحب او د شرق ګلوبل تلویزیون ټولو درنو لیدونکو ته سلامونه.
حلیم سے محترم فعلا د دغې خاورې او د دې جغرافي واکمن اوسنی نظام ده او دلته د په هر څه باندې څار کنټرول او خلکو ته د خدمات وړاندې کول او د عدالت رامنځته کول د دې ټولو مسؤلیت چې دی د همدا اوسنی نظام په غاړه ده. نړیوالې ټولنې او نړیوال سازمانونه چې د بشر د حقوقو د پالنې او د بشر د پالنې په برخه کې په مختلفو برخو کې چې دی په درېمې نړۍ هېوادونو کې یا په وروسته پاتې هېوادونو کې چې هغوی د فخر سره مخامخ دي، د مختلفو بحرانونو سره لکه اقتصادي او سیاسي او نظامي او په نورو برخو کې د مشکلاتو سره مخ دي، همدغه سازمانونه او اداره دي چې د دوی حمایت کوي، د دوی ملاتړ کوي. مګر هم افغانستان هغه هېواد دی چې دغه ناورین تقریبا تر 500 کلونو پورې رسیږي او د دغه 15 لسیزو په جریان کې افغانستان هر وخت مختاج او غریب او فقیر پاتې شوی او تللی چې دی د دوی په اصطلاح په نس کې پردی ډوډۍ او خولې چې د ټول عمر چې د نړیوالو ته واضح وي چې یو څه راوړي او دوی ته یې په خوله کې ورواچي. دغه حالت ته چې موږ رسولي یو دا د افغانانو دغه 500 کلونو د جګړو هغه ناخوالي او نتیجه وه چې نن یې موږ او تاسې عملاً ګورو. خو دلته چې اوس څوک حاکم دی او د چا نظام دی، د افغانستان اسلامي امارت د دې خاورې واکمني کوي او مشري کوي، نړیوال سازمانونه د افغانستان د خلکو سره بشر دوستانه مرستې کوي. ګورې حلیمي صاحب، د حکومتونو ترمنځ مرستې او همکاري په شرایطو باندې ولاړ وي، اما د بشري مرستې چې کومې دي یا هغه چې د بشر او د یو هېواد د عامو خلکو سره کېږي، هغه بیا بل قید او شرط اوسي، هغې کې کوم خاص هدفونه نه اوسي، یوازې هدف د بشر نیکمرغي، د بشر پالنه، انساني همدردي او د نړۍ د انسانانو ترمنځ هغه د همکارۍ د فرهنګ رایجول دي. مګر که چېرته د حکومتونو ترمنځ همکاري وي، مرستې وي، نو هغه به طبعا مشروط هم وي، ځینې شرایط به هم لري او د شرایطو تر څنګ به چې دی کیدای شي همغه هېوادونه د دې تر شا شوم هدف لري چې هغه به شاید چې په راتلونکي کې د همدغې موخو د سرته رسولو د لاسته راوړلو لپاره به چې دی دوی بیا په هغه هېواد کې عملي کوي. اما اوسنی حکومت دا د ده واک او صلاحیت لري چې نړیوالې ټولنې ته، نړیوالو سازمانونو ته، نړیوالو مرستندویو موسسو ته چې دی په افغانستان کې د دې زمینه برابره کړي چې دوی دغه خپلې مرستې چې څنګه په افغانستان کې د خلکو سره کوي، دا هماغه حقدار خلکو ته ورسیږي او هغه خلک چې واقعا اړتیا لري او ضرورت لري هغوی ته ورسیږي. فکر کوي تر څنګ استاد محترم چې په دغسې مورد کې یو بحث په ټولنیزه کچه رامنځته شوی چې دولت مداخله کړې ده، یو غریب دپاره مداخله کړې چې مثلا دلته په دې منطقه کې یو کورنۍ ده، فقیره کورنۍ ده، یو کلی ده چې هغه ډېر مستحق وي، هلته مرسته نه کېږي، دا مرستې بې ځایه مصرفېږي. دغسې بېلګې لرو موږ. ګورې د حکومت لوړ رتبه مامورین او هغه چې د اوسني حکومت په نظامي برخه کې په لوړو برسونو باندې کار کوي، یا د دغه اداراتو سره د دوی د امنیت په برخه کې کار کوي، یا د دوی د لاس لاندې دي، نو دوی د دې مسؤلیت لري چې د عدالت د رامنځته کېدو لپاره د نړیوالو موسسو سره همغږي شي او د هغوی کارونه وڅاري. هغه که هر څوک اوسي چې ناچاره وي، غریب وي، او هغه واقعا اړتیا ولري او ښه ضرورت ولري، حکومت باید هغه کورنۍ په نښه کې ورته او دوی د هغه سره مرسته وکړي، ځکه د افغانستان د جغرافي څخه په حقیقي ډول باندې هماغه نظام چې حاکم دی هغوی ورباندې خبر وي، ځکه دوی په دې ملک کې اوسېدلي، شپې ورځې تېرې کړې. اما نړیوالې موسسې خو د نورو هېوادونو نه راځي او د یو بشر د همکارۍ په مرسته باندې یو د بشر سره د دوسۍ په اساس باندې راځي او دلته کار کوي. حکومت باید د زمینه ورته برابره کړي، دوی هغه خلک چې محتاج دي، لکه څنګه چې وړاندې علي خیل صاحب په خبرو کې یادونه وکړه چې تقریبا 2.5 میلیونه افغانان په بیلابیلو برخو کې چې دی اشدو او لومړنۍ اړتیاوو ته چې هغه خوراکي توکي پکې دي، لباس او څښاک دی، استوګنځای دی، اړتیا او ضرورت لري، دغه باید تقسیم بندي شي، دا باید برابر شي. حکومت باید دوی سره په ګډه باندې کار وکړي تر څو د دغه خلکو لاسنیوی وکړي او دغه خلکو ته په حقیقي ډول باندې چې ورته ضرورت لري مرسته ورسره وکړي. خو له بده بخته په افغانستان کې یو ډېر لوی او غلط فرهنګ هغه دا دی چې هر څوک په واک او په قدرت کې اوسي او په یو ځای کې وس رسیږي، کوشش کوي چې لومړی پکې ځان مړ کړي او بیا د هغه تر څنګ خپل خپلوان او ملګري او د هغه نه وروسته کې اضافه شو، هغه خلک چې اړتیا لري که ورته ورسېده
او کوونه رسیدل نو هغه ته خاصم رسیږي نو ګوري د دې لپاره چې دغه مرسي اماغه اشخاص ته ضرورت ورته لري لري اړتیا ورته لري حکومت او پټوله کې د حکومت د کارو ټولنیزو چارو وزارت د ټولو نړیوالو موسسو سره چې په افغانستان کې کار کوي په افغانستان کې د خلکو سره مرسته کوي د دوی سره په همغږي باندې داسې یو کمیسیون جوړ کړي چې په هر ولایت کې په هر سیمه کې د دوی ترمنځ همغږي موجوده وي او دوی هغه اشخاص او افراد په نښه کې شي دوی مرستو ته اړتیا لري ضرورت لري له بده بخته چې په افغانستان کې بیا دغه فرهنګ نشته یوازې د هماغه خلکو چې روابط ولري همغوی ته چې دی دغه مرستې هم رسیږي او دغه کومکونه هم ورته رسیږي هغه مستحق خلک مخکې هم استاد محترم د اوسني اختلافات په اړه غواړم ستاسې نظر واورو سره دې چې تاسو اشاره ورته وکړه ولس ښې خاطرې نه لري د بشري مرستو په نامه چې کومې مرستې نړیوال کوي تقریبا په سلو کې فکر وکړي پښتنو کې 99 سلنه خلک ښه خاطرې نه لري میاشت کې یو بوجي اوړه یو 15 لیتره غوړي یو چاته ورکه بیا 15 میاشتې بعد بیا بل 70 برابر سره دې چې ولس اړتیا ډېره زیاته ده ولس بنیادي کارونه غواړي چې بنیادي کارونه ترسره شي تر څو دغه پروسه دوامداره اوسي خو هغسې نه کیږي بالاخره نظام مداخله کوي ستاسو له نظره دغه مداخله تر کومه حده پورې د ولس د ګټو دپاره ده که نه دلته بیا هم لکه څنګه چې اوچا اشاره ورته کړې ده چې دا د امارت د ځینو مشرانو خپل شخصي لاس وهنې دي چې د خپل منافع دپاره کوي دغه په اړه حالمي صاحب محترم نړیوال بشري سازمانونه هغوی چا ته کاري فرصت نه شي پیدا کولی او نه هغوی چا ته فابریکه نه شي جوړولی هغوی چا ته صنعتي پارک نه شي جوړولی او نه هغوی چا ته داسې یو کار شي هغه باندې ډیر مصرف کیږي هغه نشي کولی یوازې د نړیوالو بشري سازمانونو دنده یې دا ده وظیفه یې دا ده چې په لنډ مهال کې د خلکو اړتیا پوره کړي مثلا یو څوک وږی دی یو څوک تږی دی یو څوک لباس نه لري یو څوک استوګنځای نه لري د دغه خلکو لاسنیوی کوي او دا په لنډ مهال کې کوي او بشري نړیوال سازمانونه چې ده هغه چاته سینه نه وهي چې زه ستا لس کاله شل کاله ستا د ټول کور مصرف په باندې اما په لنډ وخت کې د کاري فرصتونو رامنځته کول ځوانانو ته د کار پیدا کول د صنعتي پارکونو جوړول د فابریکو جوړول او هیواد له مصرفي نه په تولیدي باندې اړول دا د دولت کار دی دا د حکومت کار دی دلته حکومت وي دلته حکومت دی دلته دولت دی نظام دی چارواکي دي دغه مشکل ته باید دوی رسیدګي وکړي نه نړیوال سازمان نه نړیوال سازمان یوازې د بحران په حالت کې چې دی د خلکو لاسنیوی کوي او هغه هم د لنډ مهال دپاره کوي نه د اوږد مهال دپاره چې د دوی هر ډول اړتیاوې دي ورته نړیوال سازمانونه پوره کوي د ده دپاره چې د فقر کچه راکمه شي د ده دپاره چې دغه ستونزه په کامله معنا د منځه لاړه شي د دې لپاره چې خلک د بشري مرستو ته اړتیا ونه لري حکومت باید په دې برخه کې کار وکړي حکومت باید خلکو ته د کار زمینه برابره کړي د وظایفو په برخه کې د صنعت په برخه کې د کرنې زراعت او مالدارۍ په برخه کې په ټولو برخو کې باید حکومت داسې وسیع او پراخ پلانونه ولري چې هغه ته هیلې او امیدونه موجود اوسي او د اوږدمهاله ستونزو د حل دپاره باید دولت کار وکړي نه نړیوالې موسسې نړیوالې موسسې به د لنډ وخت دپاره چې دی دا که په افغانستان کې که د نړۍ په بهر یو هیواد کې یوازې هماغه وخت کې چې بحران رامنځته شوی دی او د ده لپاره چې دغه بحران نور نړیواله ناوړه واقب ونه لري د ده د منځه وړلو لپاره چې دی نړیوال سازمان نه مداخله کوي او هغه مشکل ته چې دی رسیدګي کوي پاتې شو دا چې د دوی ترمنځ دغه همغږي شي موجوده نه ده او د نه همغږۍ په صورت کې ولس تقریبا 99 سلنه هم د نړیوالو موسسو نه چې دی ناراضه دی او هم چې دی د دولت نه ناراضه دی لامل دا دی چې د نړیوالو موسسو کشته کارمندان چې کوم دي زیاتره افغانان دي تقریبا ډیره برخه افغانان دي خو هغه څوک چې د کارمند خپلوان دی د کارمند دوست دی د کارمند ملګری دی او هغه څوک چې په دولت کې کار کوي او د دولت سره دی یا د دولت خپلوان دی دغه مرستې راځي او یوازې هماغه خلکو ته ورکول کیږي چېرته په سلو کې 10% یا 15% هماغه مستحق خلکو ته چې دی ورکړل شي او بس په اصطلاح دغه بهانه جوړه شي هغه سره یو عکس واخلي ویډیو جوړه شي او جیګه شي چې ولا په دغه ولایت کې په دې ولسوالۍ کې چې دی د دومره کورنۍ سره مرسته وشو اما د دې تر شا چې په هغه شکل باندې چې خلکو ته دغه مرستې ورسیږي نه رسیږي یوازې د څو محدودو اړمنو خلکو ته رسیږي نور هغه خلکو ته رسیږي چې هغوی ښه اقتصاد لري ښه وظایف لري ټول چې دی هغه په اصطلاح زورواکي او شورواکي خلک دي هم هغوی ته رسیږي عام خلک د دې څخه مستثنا دي محترم د مرستو په میکانیزم غواړم بس راسره ولرئ
دغه مرسته چې نړیوال ادارې له خوا کیږي کوم میکانیزم چې دوی خپل کړی څومره اغېزمن ویني دغه مخکې ما اشاره وکړه استاد هم تاکید درلود چې ولس راضي نه دی مرسته کیږي تقریبا حسابونه کیږي میلیاردونه ډالر راځي مرسته کیږي خو سره دې چې استاد اشاره کړې چې نړیوال ادارې یا بشري ادارې اوږدمهاله مرسته نه کوي لنډمهاله مرسته کوي او دغه پروسه دوی روانه کړې ده نو په ټوله کې ستاسو نظر غواړم د مرستو د اغېزو میکانیزم په اړه بحث وکړو چې کوم میکانیزم اوس مرسته کیږي څومره اغېزمن دي ولس څومره راضي دی ستاسو نظره ګوري علمي صاحب هر نړیوال سازمان چې هغه د بشر پالنې په اړه باندې د ملګرو ملتونو تر چتر لاندې د نړۍ په نورو هیوادونو کې فعالیتونه لري افغانستان هم د هغو هیوادونو په کتار کې دی چې تقریبا فکر کوم د یو سلو څو هیوادونو په کتار کې دی چې دوه درجې نور هم دوی ټیټوالی ښودلی دیتر غالباً چې د فقر او د بیکارۍ او د بشر د هغه ستونزو په اړه باندې لویې ننګونې پر مخ پرتې دي دوی خپل میکانیزمونه لري که د آسیا دپاره بیل دي د افریقا دپاره بیل دي حق اولیتونه یې ترسیم شوي دي تقسیم بندي شوي دي د هغې بیا پخپله هغه هیوادونه چې لکه خاصتا موږ افغانستان بالفرض راواخلو شمال په بیل ترسیم کې وجود لري غرب په بیل ترسیم کې وجود لري شرق په بیل ترسیم کې وجود لري دوی خپل میکانیزمونه او نړیوالو سټنډرډونو مطابق او د هغوی د هغو سرویو چې له دې وړاندې یې کړي دي یا یې کوي تر هغې وروسته بیا دوی خپل کاري پروپوزلونه جوړوي او بیا د خوراکي موادو یا د پیسو د لیږ یا د ویش په اړه باندې دوی وروستۍ پایلې هغه دوی تصمیم نیسي او هغه ولس سره شریکوي بېله شکه حکومت پر هغې باندې څارنه کوي او د حکومت امنیتي ارګانونه او د هغوی مسؤلیت هم همدا دی چې دوی د امنیت وساتي او تر څو دغه مرستې خپلو هدف ته چې غواړي یې ورسیږي خو راځو دې ته چې مخکې یادونه مو شوه په خپرونه کې چې دلته نړیوالې مؤسسې یا نړیوال هغه بشري مرستندوی ادارې چې دي هغوی هڅه هم دغه ده چې دوی هغه خپل کاري وظایف چې دوی ته ورکړل شوي هغه په سمه توګه باندې ترسره کړي دا چې د هیوادونو په داخلي یا په کورنیو برخو کې ستونزې موجودې دي دا پر نړیوالو باندې موږ نه شو اچولی یا د نړیوالو پر میکانیزمونو باندې واچولی شو ولې دلته داخلي بود شته دی چې د هغوی داخلي کارکوونکي دي چې دوی د خپل هیواد هغه ټول عنانه ورته مګر صلاحیتونه بهرنۍ سره دي لکه هلسه محترم بشري مرستې کله کیږي هغوی ته یو چوکاټ میکانیزم جوړ دی مغی مطابق داخلي کارکوونکي د هغه پالیسي له مخې چې نړیوالو نړیوالو غوره کړی ده د هغې نه وړاندې د دوی خپل د هیواد هغه عنانه ورته وروښیي او د خپل د افغانستان مثلا د افغانستان د خاص توګه بیا په ننګرهار دی په ننګرهار کې بیا موږ ځو یو لرې ولسوالۍ ته ځو یا چین ته ځو یا شیرزادو ته ځو یا اسارک ته ځو یا درینور ته ځو یا خیوې ته سر ورښکاره کوو د هغه خلکو د عنانې او د کلتور په اړه باندې باید اقلا دغه اداره د خپلو هغو همکارانو داخلي همکارانو چې دلته په افغانستان کې زیږېدلي دي دلته لوی شوي دي تعلیم او تحصیل یې کړی د هغوی په اړه باندې باید ورته راپور ورکړل شي او هغه له هغې نه وړاندې چې نړیوال میکانیزم خپل پالیسي جوړوي له هغې وړاندې دوی خپل استازي لیږي په هغې باندې دوی هغه لومړني ارقام راټولوي هغه ارقام باید په دقیق ډول باندې تقسیم بندي شي چې آیا کومه سیمه کوم برخې ته اړتیا لري کوم ستونزې دي چې هغې ته موږ رسیدګي کولی شو د خوراک ده د لباس ده او د څښاک ده او که د نقدو پیسو ورکړه ده دا هغه میکانیزمونه دي چې نړیوالې بشردوستانه ادارې د هغو هیوادونو کې چې دوی خپل خدمات عرضه کوي د هغې نه وړاندې ترتیب او تنظیموي فکر کوم تر ټولو مهمه خبره دا ده چې هغه میکانیزمونه چې نړیوالې جوړوي باید لکه افغانستان غوندې هیواد د دوی داخلي آباد یا د کورنۍ د کار او ټولنیزو چارو وزارت له دغو نړیوالو ادارو سره خپل د هغه د هیواد د وګړو په اړه باندې معلومات ورکړي چې دغه خلک په دغه کچه باندې په اقتصادي فقر کې دي یا دوی حق اولیت ست لري ځینې که موږ وګورو چې ځینې ولسوالیو کې کیدلی شي هلته خوراکي موادو ته اړتیا ولرو او موږ د هغې په ځای چې خوراکي مواد ورکړو هلته موږ صحي برخه تمویلوو هغه برخه چې موږ صحي برخه باید تمویل شي هغې کې موږ
نقد پیسې وشو یا د اوبو د څښاک د پاک اوبو ورته زمینه برابرو دا هغه میکانیزمونه دی چې داخلي بود پورې اړه لري چې نړیوالو ادارو ته په دې باندې قناعت ورکړل شي او د هغوی هغه پالیسي چې نړیواله پالیسي یې ځان ته بولي د هغې په میکانیزمونو کې د تغییر لپاره باندې دوی باید داسې یو پروپوزلونه جوړ کړي تر څو وکولی شي چې نړیوال ته قناعت ورکړي او بشر دوستانه مرستې هغه خپلو هغه اصلي اهدافو باندې مصرف شي بل که وګورو دلته موږ یوازې دوه برخې لرو یو هغه دی چې بله یوازې مرستې به په تېر جمهوریت کې کیدلې د ځینو هیوادونو له لورې چې اوس هم د حکومتونو لکه څنګه چې خالص یادونه وکړه چې حکومتونه د حکومتونو سره مرستې کوي په شرایطو باندې ولاړې چې مثال هغوی غواړي چې په یو ولایت کې په یو مدرسه باندې په یو مکتب باندې یو پوهنتون باندې هغوی سرمایه ګذاري وکړي نو حکومت ته خپل شرایط وړاندې کوي بې له شکه موږ کولی شو چې له خپلو داخلي بودجې نه د کورنۍ رفاه د خپل ولس د اقتصادي پیاوړتیا لپاره سترې پروژې لکه د قوشتېپې کانال دغسې د برېښنا پروژه چې حق اولیت دی د حکومت لپاره چې باید برېښنا زر تا زره تامین کړي او په کور دننه اقتصادي چرخونه په کار باندې راولي موږ له مصرفي هېواده تولیدي هېواد ته استاد محترم بیا هم تاسو سره ځو سره دې چې بحث وشو بس تقریبا بس په وروستیو شېبو کې خبره دا ده چې یو عدمې همغږي د مرستو برخه کې شته دی نړیوال خپل ادا لري او اسلامي امارت خپل هغه نظر لري چې مرستې باید په دې شکل سره وشي څنګه کیدلی شي موږ لاوی وکړو د اوسنۍ اړتیاوو په کتو سره چې موږ په مختلفو مسایلو کې د زلزلو له امله د طوفانونو له امله د بارانونو له امله ګڼ تلفات اوښتي دي خلک بېکوره شوي دي بېدره شوي دي څه ډول لاوی په کار ده څنګه کولی شي نړیوال په دې قانع کړو چې هغوی مرستې وکړي بالاخره هغه فاصله چې په دغه برخه کې وروسته بلې پیدا کېږي لوی ادارې بندېږي مرستې بندېږي د هغې مخنیوی وشي حلیم صاحب محترم د همغږي رامنځته کېدل دا یوازینی اغاشت ضرورت دی چې په افغانستان کې د کیدونکو نړیوالو بشردوستانه مرستو لپاره باید ترسره شي نړیوالو ته قناعت باید دولت ورکړي حکومت ورکړي دلته چې دی د حکومت شته وزارت خارجه فعال دی بهرنۍ ډیپلوماتیکي نمایندګۍ تقریبا په یو اندازه باندې چې دی کار کوي فعالیت کوي نو نړیوال تقینات د دوی کار ده ځکه دوی د دې ملک مشري کوي د دې ملت مشري کوي او ځان د دې ملک او د هیواد او د دې خلکو واکداران حسابوي دا قینات به دوی ورته ورکړي اما ولس خو بهصله هغه خلک دي چې د دوی هغه شته حق څوک نه ورکوي ورته په مختلفو برخو کې د ولس حقوق څوک نه ورکوي نو د نړیوالو سره به کوم ډول مذاکرات وکړي او په کومه شکل به دوی هغې ته چې دی قینات ورکړي خو حکومت باید د دې لپاره ځانګړی کمیسیون جوړ کړي او هغه باید با صلاحیته کمیسیون وسي په همغږۍ د ټولو نړیوالو موسسو چې هغوی دلته په افغانستان کې کار کوي فعالیت کوي او د خلکو سره مرستې کوي د دغه کمیسیون په اساس باندې دوی باید خپل مرستې خلکو ته چې دی تقسیم کړي بیا دې وکتل شي چې دلته د چارواکو خپلوان څوک دي او چارواکي په کوم شکل باندې په نړیوالو مرستو کې خپل سهم اخلي او یا د دې علاوه د دغې موسسو کارمندان په کوم شکل باندې سوی استفاده له دغه مرستو څخه کوي دا دې باید بیا مشخص شي او بیا دې هغه د ملت سره دغه معلومات شریک شي چې دغه ستونزه چې د نړیوالو بشري مرستو په برخه کې رامنځته کړې وه دغه افرادو تر څو ذهن سازي په ملي کچه په افغانستان کې برابره شي تر څو دغه مرستې راځي او دا واقعا هماغه خلکو ته رسیږي چې هغه حق اولیت لري مثلا په ځینو ځایونو کې چې دی همدغه موسسات دي دغه لارې سړکونه دغه بخۍ خو تاسو یقین وکړئ هماغه څوک چې د وکیلي ګذر سره ملګرتیا لري وکیلي ګذر ته ډوډۍ کوي وکیلي ګذر ته چې دی په اصطلاح یو ډول چاپلوسي کوي یا دغه کلي او د ځای ملک ته بس هغه پکې دایمي اوسي دغه پکې د کوره څو نفره چې دی کار کوي خو له بده بخت هغه څوک چې نه څوک پیژني هغه فقیر او غریب او غربه خلک دي دا غو څوک نه مم پخله نه اخلي دا غو یغه خپل حق څوک نه ورکی ورته دا واضح خبره ده ټول ملت د دې نه خبر ده او موږ تاسو به د ټولونه کې ژوند کوو د دې لپاره چې د غسونځه ختم شي یا د ګراف را کم شي نو د دې لپاره وزنه حل را امداد چې د همغه د لپاره یو با صلاحیت کمیسون چې دی هم د نړیوال موسسو او د افغانستان د دولت څخه تشکیل شي او د بدغه برخه کې کارو کې تر سو د غسونځه حل شي
او پرختنی ډول باندې ماغه خلک چې مرستو ته اړتیا لري ضرورت لري او دا غوي هغه اړتیاوي باید تقسیم بندي شي بیا داغه نور څه په ماغه برخه کې ورسره ته ونی شو واقعي څنګه ویني استاد وزیر ته په کدو څه فکر کوي چې زه نړیوال مرستې پر لپسې بندي تازار خان مخې درې ته لوی مرستندوی او موسو کار درول دي کدغه سي کار بندي او واقعي بتسي حلیم صاحب محترم ترڅو باندې نړیوال په افغانستان کې مرستې کوي ترڅو به بشر دوستانه مرستې لمنګ سره کیږي او ترڅو به موږ نورو ته سیده لاسونه وږدو د ده لپاره چې دغه ستونزه راکمه شي او په قرار قرار په تدریجي ډول باندې افغانستان په خپلو پښو باندې ودرېږي او اقتصادي بریا ترلاسه کړي نو افغانستان کې لکه څنګه چې وړاندې علي خیل صاحب وویل په لویو پروژو باندې کار وشي لکه د قصبې کانال او تر څنګ یې د ټاپي پروژه شوه ځینې نورې هغه لوی پروژې د افغانستان اقتصاد ورباندې په پښو درېږي هغه باندې باید کار وشي او د ده لپاره چې دغه موسسات په افغانستان کې کار وکړي او خپل فعالیت ونه دري دوی ته باید قناعت ورکړل شي او دا قناعت باید حکومت ورکړي دغه قناعت چې دی ولس نشي ورکولی ځکه حکومت د نړیوالو موسسو سره مستقیما اړیکه او رابطه لري اما ولس خو د حکومت په وسیله ورسره رابطه لري مننه کوم د چاره شونکي او ټولنیز فعال ښاغلی وفي الله خالد همدارنګه ښاغلی حفیظ الله خیل له تاسو مننه کوم پروګرام درلود مننه کوم د شرق ګلوبل ترجمان ډیر قدرمن لیدونکو اوردونکو دا اوسمه سنې خبرونه ساتونکو کې بل نوې خبرونه چې بس تاسو په درنه خدمت ګرځري او تاسو په لوي متحال څخه تلاس فارو خوشاله او سوکاله او سلام مالش د شرق تلویزیون ټولې خبرونه په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او پزلو پوری خبرونه وګورئ